دی وای ته د شمال کړي او پنجاب دې کړي خو پښتونستان د غلامی نه منو تل به پلار د پلار نیکو باندې زو مونږ افغانان د غلامی نه منو او زمونږ مشران د کډالر خو خوي مونږ ځوانان د غلامی نه منو تل به د غاندو په شیرونو باندې او مونږ شاعران مننه او که د شمال کړي او پنجاب دې کړي خو پښتونستان د غلامی نه منو تل به پلار د پلار نیکو باندې زو مونږ افغانان د غلامی نه منو او زمونږ مشران د کډالر خو خوي مونږ ځوانان د غلامی نه منو او تل به د غاندو په شیرونو باندې او مونږ شاعران د غلامی نه منو او چې خلوی زما آواز د بلو باسي چې خلوی زما آواز د بلو باسي د داسې خولې خو ماتول دي په کار چې ځان زما وي او واک بل پرې کوي په خدای چې خود د ځان وژل دي په کار شراب خو نه یادوي بس دا وایي چې د کوکنارو ورکول دي په کار چې وي شاعر سپینه وینا نه کوي او ترېنه د ژبې غوڅول دي په کار او دی و فرزای مې چې شپېته قتله وې او تعلیمه څنګه دې پرې زړه کېږي هېڅوک له وېرې داسې ویلی نه شي چې دا هغه بد کېږي که ښه کېږي د دغه ظلم انتها کومه ده چې رڼا ورځ وي پر ما شپه کېږي زه خو هر افغان خو څه ویلی نه شم او بیا خو مې ځای ګونته نه مکېږي او دی له نیویارک مڼو نه خوند اخلي او زما د خټو په تور بم غورځوي نه مو اختر نه مو ښادي معلومه او په هر یوه حال پر ما ماتم غورځوي او د ده بچی په خندا نه مړېږي او زما بچی له سترګو نه م غورځوي د خوشحالۍ تمه تر هېڅ مه کوئ دا مو والله په زړونو غم غورځوي خو دا دې هم واوري چې خپل لاسونه خو دا دې هم واوري چې خپل لاسونه او د خپلو مټو څخه پرې وګڼي نیت چې کوي څوک په افغان د راتلو اول د ځان خاورې ارې وګڼي انجام به وي د هغو نورو په شان او هم راپاتې د وسلې وګڼي زما د خاورې هره سیمه سیمه او د ځان لپاره مقبرې وګڼي او ولی صاحب لبل خوا دا کوزا شیک څه دی لبل خوا دا کوزا شیک څه دی زما په کور پورې کور دی چې د وخت فرغونده چې هر لحظه د ډار سجدا باندې نسکور دی چې گنی للوگی مری خو ما نه پریږدي له هر سړی کړی پور دی چې د حلقت وزر یې شوي دي نو رنګ یې میږي په شان تک تور دی چې او لبل خوا دا کوزا شیک یې څه دی زما په کور پورې کور دی چې او د وخت فرغونده چې هر لحظه د ډار سجدا باندې نسکور دی چې گنی للوگی مری خو ما نه پریږدي له هر سړی کړی پور دی چې د حلقت وزر یې شوي دي نور رنګ یې میږي په شان تک تور دی چې او زما په غوږ کې شرنګېده چې راته زما په غوږ کې شرنګېده چې راته اوس یې له هغې ګونګري شور ووتو هله پورا به د کابل ارمان شي کله اچک د رنګه تور ووتو چې کله پوه شو چې بلا راغله لا زمونږ د کلي مننه او زما په غوږ کې شرنګېده چې راته اوس یې له هغې ګونګري شور ووتو هله پورا به د کابل ارمان شي کله اټک د رنګه تور ووتو چې کله پوه شو چې بلا راغله لا زمونږ د کلي نه یې کور ووتو له ځان د ساه هم به وتو وګڼي چې د کالدارو نه یې زور ووتو افسوس افسوس په دې راشي د نن پښتنو چې تېر تاریخ ګورم او ځان ګورم چا مو پیسا چا مو کړه ښځه غوره که مې کشران که مې مشران ګورم په دغوی دواړه دغه دواړه ورکړل که یې غیرت که یې ایمان ګورم چې دې بدرنګ ته سرچټي که یې اوس بت پرستي کړي چې افغان ګورم او زما په ګران وطن کې څه دي روان زما په ګران وطن کې څه دي روان او شاعر له هغه څه جانان ستایي او زما له وطنه کربلا جوړه ده دی له چارګل ستایي ته ځوان ستایي زما په هر کور کې ماتم جوړ شوی دی له قانون او زلفان ستایي خوار دي چې هغه شاعران دي خوار شي په نن سبا کې چې خوبان ستایي او ډېره بې ستره غوندې ښکاري والله ډېره بې ستره غوندې ښکاري والله د غیرت نایمو نقاب غواړي د اتفاق اوربل یې هېڅ نه لري رانه د یو والي ګلاب غواړي او وایي ترې څنګه یم رانه وایي شړی وطن مو بیا یو انقلاب غواړي دا غیر مذهبي داسې نه سمېږي او د خدای د لورې نه غذاب غواړي او اخري مقصي دي وایي د پروانه چې سپینې سپینې وایي له دې بدرنګو نه تندی سوځي دا چې له درده ډک شعرونه لیکي ګنی نور څه دي خو زړګۍ سوځي خزانې هسې هم له اور سره وي ژاړي په دې چې پسرلی سوځي نه یې له رنګ نه یې له بوی خوند اخلي
ګلاب یې سوځي او ببرې سوځي مننه کوم له توجه څخه وطن کی زمان دا غمر مئی پر توریگی